سلامونه ګران دوستان، زموږ تاسې د برنامې 5مه ورځ ده یا لیګز ډے یا د پښو حرکات. د پښو حرکات ته باید لومړی مخکې له دې چې ګرمکاري وسي تاسو باید 10 دقیقې پر پټه باندې ځغستلي وي او یا مو بایسکل چلولی تر څو د پښې عضلات و حرکات ته آماده سي. راځو زموږ لومړی حرکت له دې ماشین څخه شروع کوو او دا ماشین ځکه اول ځو تر څو وکولی سو د پښو عضلات نورو درنو وزنو او درنو حرکتو ته چې مخکې لرو هغو ته آماده کړو په دې شکل سره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 دا حرکت باید 15 سیټه ولاړ سي او 15 دانې تر 15 کم نه وي. کوشش وکړئ وزن کم ور واچوئ او په ښه فشار سره حرکت 15 دانې تیز ولاړ سي تر څو عضلات مو نورو درنو حرکتو ته آماده سي. راځو دوامه. راځو زموږ دوهم حرکت ته چې د سکواټ په نامه باندې یادیږي. په دې حرکت کې تاسو باید کمربند تړلی او وزن مو تر اندازې زیات ډېر وراټ ته نه یې اچولی او کوشش وکړئ چې یو پارټنر یا یو کومک کوونکی شخص درسره واوسي تر څو وکولی سئ دا حرکت په صحیح توګه سره منځته ولاړ سي. د دې حرکت تخنیک ډېر مهم دی. که چیرې تخنیک پوره وي یا تخنیک سم برابر وي کولی سي په ډېر لږ وزن سره هم د پښو عضلاتو ته ډېر رشد ورکړي. سر پورته، سینه وتلې، ملا سیده او په دغه اندازه باندې نیسئ. دلته زموږ د حرکات شروع کیږي. مخ ته ځو، کښېنو او بیرته ولاړېږو، کښېنو او بیرته ولاړېږو. کوشش وکړئ چې ټول فشار ستاسې د پښو پر عضلاتو راسي، نه د ملا پر عضلاتو. کولی سئ نور هم کښته سي خو احتیاطاً باید دومره کښته سي چې وکولی سي اساني سره وزن پورته کړي. دا حرکت 4 سیټه د 8 څخه تر 12 پورې هر سیټ تاسو ولاړ سئ. راځو دریم سیټ. زموږ دریم سیټ د لیګ پریس په نامه دی. په دې حرکت کې ستاسو پښې باید په دا اندازه باندې وي، وزن پورته کوئ. کوشش وکړئ چې وزن په کنټرول کې شاته ډېر راسي تر څو چې دا عضلات ستاسو سینو ته راورسېږي بیرته یې کرار پورته کړئ. خو په دې حرکت کې پښه پوره مه سیده کوئ. پښه باید پوره سیده نه سي، خصوصا چې وزن دروند وي. دا باید په داسې شکل ولاړ سي. ښه پوره شاته راسي، داسې پوره شاته راسي، مخته ولاړ سي، پوره شاته راسي، مخته ځي، خو پښې پوره نه خلاصوئ. که چیرې څوک د ملا تکلیف لري نو د سکواټ حرکت کې نه ځي، د هغه پر ځای دې دا حرکت ولاړ سي. دا حرکت هم 4 دانې د 8 څخه تر 12 پورې د پښو د عضلاتو رشد ډېر صحیح دی. زموږ آخري حرکت چې دی د پښو د دې برخې لپاره که چیرې په کلب کې ماشین موجود وي په هغه ماشین کې دا حرکت ولاړ سي او که ماشین نه وي نو بیا له دې ماشین څخه هم استفاده کولی سي او خپله د باربل یا د راډ څخه هم استفاده کولی سي. دلته یې نیسئ، پښې نږدې وي، پر ګوتو باندې فشار راوړئ، پر ګوتو ځان پورته کوئ. 1 2 3 4 5 6 7 8. کوشش وکړئ چې دا حرکت 15 تر 20 دانې پورې حتما ولاړ سي. دا حرکت هم 3 سیټه یا 4 سیټه او زموږ تاسې د پښو تمریني برنامه پای ته رسیږي. ډېره مننه.